حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی سوک چی دا قربان زناور پسی اوت او دی یو قدم اخلی پا یو قدم باندی اللہ پاک لسنے کے ورکی پا یو قدم باندی اللہ پاک لسنے کے ورکی لس گناہوں نے معاف کی او لس درجے اوچتی او بیا دا سڑی لاڑو او دی یو زناور پا منڈے کے خوخ شو او دی د دغه زناور مالک سره خبره کوي د دې دوالو دا خبرې د تسبیحات د الله الله ویلو د سبحان الله ویلو د الحمدلله ویلو د الله اکبر ویلو اجر په الله ورکي دی هوا می خبرې کوي کنه خود دی دا سی مثال دی چی دی دا خبری کئی نو دی سبحان اللہ وی دی دا خبری کئی الحمدللہ وی دی دا خبری کئی اللہ اکبر وی نو اللہ رب ذل جلال جل جلالہ پدغه قول باندی پدغه وینا باندی چی دا بایع او دا مشتری ترمینز کیگی اللہ رب ذل جلال جل جلالہ دا دا تسبیحات ویلو پا اجر کلی کی او چې کله یو انسان د جیبه پیسې رویستې ساروی واغستو او مالک ته پیسې حواله کی نو د یو درهم په بدله کې الله رب ذوالجلال جل جلاله د اوه سوه درهمو اجر ورکوي د سو د اوه سوه درهمو په هغه ټایم کې دراهم او درانیرو په موجوده دور کې روپۍ واخله پا یو روپے باندی اللہ رب ذل جلال جل جلاله دا اوو سو روپو اجرو نیکے دی انسان لور کئی نو اس چی پسو باندی دی زناور اغسط دی ست سو لور کی ضرب ورکا سولا ست سو لور کی ضرب ورکا زمائی عزت مندو پا دی روایت کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی او چی کلا دا اختر وشی دا اختر وز او دا اختر پر وز باندی دا زناور دا میدان ذبح دراولی پا کم زیکی چی با دا زناور ذبح کی کم زیکی دا زناور ادرولو دغ از مکا ترلان دی اووز مکو پوری پا دی که چی سمر حشرات الاردی دا طول دا دغ انسان دا پار مغفرت او دا بخشش دو آگان غواری دا زناور پا کم از مکا ولار دی دا دی زمکی نواخلا ترلان دی سویم زمکی پوری اوم زمکی پوری چی سمر دابت الارض زنده سر زناور دی حشرات الارض دی دا طول دا دغا انسان دا پارا دا مغفرت او دا بخشش دو آگان غواری او چی کل دا زناور پا زمکا باندی راوا چی دا زناور سو کی دا پا زمکا باندی راوا چی و دا زبح کی او د دنه د وین یو ساس کې پریوتو پدې یو ساس کې الله سور کوي خبر یې الله رب ذل جلال جل جلاله د دې یو ساس کې په بدل کې لس فرشتي پیدا کړي سو فرشتي د دغه یو ساس کې د وین د یو ساس کې په بدل کې الله رب ذل جلال جل جلاله لس فرشتي پیدا کړي او دغه لس واړه فرشتي تر قیامت پوری د دې قرباني کوونکي انسان د پاره استغفار وي دغه د پاره د مغفرت او د بخشش دعاګانې غواړي دغه د پاره د مغفرت او د بخشش دعاګانې غواړي اوس په خپل سوچ وکا د یو زناور نه د ذبح په ټیم کې څومره ساس کیږي د یو ساس کې په بدل کې الله پاک لس فرشتې پیدا کی او دا لس فرشتې با تر قیامت پورې لګیا وي د دې بنده د پاره به استغفار وي څه به وي استغفار به وي او الله رب ذل جلال جل جلاله نه با د دې بنده د مغفرت او د بخشش څه کوي د مغفرت او د بخشش سوال به کوي زمائی عزتمندو او کله چې دا غوخه دی کور ته یوړو دا غوخه دی دریو ایسو باندې تقسیم کا او دا یو ایسه دی په غریبانانو لورکا یو ایسه دی چاله ورکا غریبانانو لدی یو ایسه ورکا کله چې دی غریب په کور کې دغه غوخه په خکا او دن وړې روچته ک په دین وړې باندې چې الله کم اجر ورکي زمائی عزتمندو دا دغن وڑے اجر دومره دی لکه دا حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام دا خاندان یو کس چا سره په قید کی وی او تتی هغه په بیا باندې واخلی په بیا تی واخلی او هغه دا الله دا رضا دا پار آزاد کی سمرا اجر شو رشتیا رشتی ہوئے
سړی خو چې دا روایت ووري وي لکه که په ما باندې واجب هم نی د دې اجر او ثواب د حاصلولو دپاره به زه دا قرباني کوم. د حضرت اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام د خاندان یو کس چا سره غلام دی او هغه تا په بیه واغشتو او هغه دې څکه آزاد دی کوه. نو حساب وکا دغه غریب ستا د غوښې نه کومه چې تا د قربانۍ غوښه لیږلې ده دی به د دغه غوښې نه څومره نوړی اخلي. نو د یوې نوړۍ په بدل کې د یو غلام ازادولو اجر دی، د دویم نوړۍ په بدل کې د دویم غلام ازادولو اجر دی، د دریم نوړۍ په بدل کې د دریم غلام ازادولو اجر دی. اوس په خپله باندې سوچ وکې زما عزتمندو، قربانی دا یو عظیم عبادت دی او دا په اخلاص باندې پکار ده چې دا په څه باندې وشي؟ دا په اخلاص باندې وشي.